انسان د خپل پیداوخت نه واله تر دې دمه پر رسېدو کې بلها پیړۍ تېرې کړي دي او بلها پړاوونه په شا پرېښي دي. په دې دومره موده کې د انسان په دغه ارتقا کې، په دغه پرمختګ کې بلها تهذیبونه، بلها ټولنې، بلها ژبې، بلها قامونه دا راغلي دي، دا تیر شوي دي. دغه تهذیبونو، دغه ژبو بیا مختلف وسایل په کار راوستي دي او انسان تر دې دمه رارسېدلی دی. په هر دور کې انسان ته د هغه د ژوند تېرولو دپاره ضرورتونه راغلي دي او دغه ضرورتونه انسان د خپل فکر، د خپل سوچ، د خپلې پوهې، د خپلې محل وقوع، د جغرافیې، د موسم، د ماحول د هغې مطابق چې کوم دي نو پوره کړي دي او دغه سفر یې کړی دی. دغه کومه تګلارې، دغه کومه کړنلارې چې انسان په دغه موده کې په ټولنیزه توګه باندې پوره کړي دي او کارولي دي، نو دغې ته مونږ فولکلور وایو. فولکلور د دوو لفظونو نه جوړ یو مرکبه کلمه ده، یو فوک بل لور. فوک وایي ولس ته، خلکو ته، لور وایي پوهې ته. دا کلمه په لومړي ځل د انګریز لیکوال تامس لخوا په 1846 کې رامنځته شوې ده. د انسان دود، دستور، رسم و رواج، غم ښادي، مړی ژوندي، د ژوند د تېرولو طریقې، دې ته مونږ فولکلور وایو. فولکلور د عوام لخوا، د ولس لخوا جوړ کړی شوي هغه څیزونه دي چې کوم هغه د خپل ضرورت دپاره پیدا کړي دي. بیا فولکلور په دریو لویو برخو کې ویشلی شوی دی. یو ته مادي فولکلور وایي، په دې کې وسله، کالي، پتري، جامې، پیزار، اوزار، سکې، کتبې، د کاڼو نه، د داتونو نه، د اوسپنې نه، د پیتلو نه، د تانبې نه، د لرګي نه، د خاورې نه، د کپړې نه جوړ شوي څیزونه وي. دا باقاعده یو مادي وجود لري. په دې کې لفظونه، خیالونه، جذبات نه وي شامل، نو په دې وجه دې ته مونږ مادي فولکلور وایو. د دې تعلق بالکل د مادي څیزونو سره وي، کنکریټ وجود دا لري او دې ته علم الانسان هم وایي. په دې کې زمونږ لکه ایوه، جغ، تسکوره، کوداله، ګینتري، بیلچي، چارګل، میخکې، کڼاوې، نور دغه شانې کټوۍ، سمسۍ، تنور وغیره دا څیزونه زمونږ په مادي فولکلور کې راځي. بیا زمونږ سره نیم مادي فولکلور دی چې مادي څیزونه هم وي او غیر مادي لفظي څیزونه پکې هم وي. کې زمونږ سره دود، دستور، عقیدې، توهمات، تعویضونه، خوبونه، کوډې، منترې، لوبې، د ماشومانو لوبې او ګډاګانې، اتڼ، دا څیزونه شامل وي. مونږ که فرض که مونږ ووایو چې ماشومانو لوبې دي مختلفې، نو ماشومان په دغه لوبو کې یو خوا بدني حرکتونه هم کوي چې مادي حصه یې ده، د دغه لوبو مادي حصه ده، او دغه شانې هغه لفظونه، جذبات هم په دې کې کاروي، دغه غیر مادي حصه ده. دغه شانې په اتڼ او په ګډا کې هم بدني حرکتونه او ورسره موسیقي، سندره، آهنګ، دا پکې غیر مادي څیزونه دي. نو په دې وجه دې ته مونږ نیم مادي فولکلور وایو. بیا زمونږ سره غیر مادي فولکلور دی یا لفظي فولکلور دی. نو په دې کې زمونږ سره مختلف توهمات، قصې، سندرې، متلونه، اړونه او دغه شانې بلها نور ګڼ شمېر څیزونه راځي. غیر مادي فولکلور چې کوم دی نو دا یو قسم ته ادب هم دی، ځکه مونږ فولکلور ته ولسي ادب هم وایو. د فولکلور نه هسې هم د یو قام د ژوند ځواک، ثقافت، د تهذیب، د تاریخ د دې پیژندنه کیږي. خو په تیره بیا په دې غیر مادي یا لفظي فولکلور کې زمونږ تر یوه حده پورې تاریخ هم خوندي دی، زمونږ جغرافیه پکې هم خوندي ده، زمونږ تهذیب پکې هم خوندي دی، زمونږ ثقافت پکې هم خوندي دی. لکه ټپه یو ورکوټی نظم دی
لکه دا پوره نظم نه بلکې پوره شعر هم نه دی. یو مصره 9 چپې لري او دویمه مصره 14 چپې لري. ټوټل 22 چپې دي او په هغې کې پوره یو مضمون بیانېږي، پوره یو تاریخ پکې بیانېږي.